په دې previous slides کې تاسو موږ explanation وکړو چې privacy څه ده، security څه شی دی، anonymity څه شی دی، او pseudo anonymity څه شی دی. well که تاسو دې خوا اوس وګورئ که نه، دا red دلته دا red چې دا دی نو دا vulnerability ده right here. پوه شئ ما ته لیکلي vulnerabilities، خو په اصل کې vulnerability singular، خو دا ټول vulnerabilities دي. نو زمونږ سره مونږ چې اوس دا سرکل دلته مونږ تاو کو، دا زمونږ ټول assets دي او دا چې دی دا مونږ پروټیکټ کوو. په دې کې اوس زمونږ privacy مطلب دا دی چې فایلز دي، اکاونټ دي، ایمیلز دي، اکټیویټیز، لوکیشنز، چېرته مونږ ځو، په کوم ځای کې موږ کومه اکټیویټي کوو، کوم ایمیل استعمالوو، کوم فاینانشل انفارمیشنز دي، کوم کارت مونږ سوایپ کوو، کوم ځای کې استعمالوو، کوم ځای مطلب سالو او فایل زموږ څه دي، په فایلز کې دننه پراته زموږ څه دي. بیا زموږ سره انونیمیټي ده. انونیمیټي کې مطلب دا دی چې آیډنټیټي موږ خپله چاته نه ښیو، موږ خپله آیډنټیټي بیخي بندو. اورې نو اوس که دې خوا خیال وکړې د دې منځ دا ځای چې دی که نه، دا لیر چې کوم دی دا د ټول د سیکیورټي لیر دی. نو د اسیټس کې زموږ سره دا ټول دی خوا راځي په دې یلو کې. سیکیورټي بیا زموږ سره کنټرول، سیکیورټي کنټرولز دي. موږ ته adversaries چې کوم دي دا دشمنان چې ورته کوم وایي که نه، هیکرز چې کوم دي، د دې هیکرز نه دا هیکرز ټول استعمالوي، دغه سپایویر شو، روټ کټ شو، ریډ شو، او دا دی خوا دا سیکیورټي دا لیر چې کوم دی په دې کې vulnerability ګوري او د assets ته راننوځي. نو دا زموږ سره چې کوم دا سیکیورټي لیر دی right here، زموږ سره موږ دلته John Donne یو موږ استعمالو، open sec encryption دی، two factor authentication دی، fetching دی، زموږ سره HTTP filters دی، firewalls دی، open PGP دی پکې، SSL TLS دی، HTTPS دی زموږ سره، and SSH دی زموږ سره. دا ټول موږ استعمالو، دا security control دی. دا security control چې دی د دې په تھرو باندې موږ د خپل assets چې کوم دلته دي دا موږ secure کوو او موږ د دې threats چې کوم دي د security نه بعد چې دا threats کوم راځي د دې threats نه موږ بچ کوو. threats موږ ته څه دي؟ threats چې دي کنه دا دي spyware، root kits، rat شو، viruses شو، malware شو، mass surveillance شو، regulation encryption شو، exploit kit شو، وای دي سي دا ټول، او فیشنګ اٹیک شو. دا ټول چې دي دا vulnerability ګوري، او vulnerability چې دا په دې کې دننه موجود دي. موستلی زمونږ اسید چې کوم دي، فور ایگزامپل که زه اوس وایم چې زه میسج چاته لیږم یو بل ملک ته، او اوس په دې خوا ګوره ها افریشن ریجیم دی، پوه شوې، مطلب دا دی که ما یو میسج شیر کوم آنلاین او دا میسج زما آیډنټیټي پته ولګېده دی ریجیم ته، نو دا ریجیم ډیکټیټر چې کوم دی کېدای شي چې ما راونیسي او مړ مې کړي. د دې په تھرو باندې زه خپله انونیمیټي چې کوم استعمالوم، آیډنټیټي هایډ کوم، زه ټور استعمال کوم. دا ټور کوم زموږ سیکیورټي یو فیچرز کنټرول دی دا زه استعمال کوم، او په دې په تھرو باندې زه چې دی اکسس وکړم ایکسټرنل ته. نو په هغې د افریشن ریجیم چې کوم دی دته پته ونه لګي چې د سړی و څوک، ځکه چې آیډنټیټي بنده شوي ده، دغه شان د ګورنمنټ شو، ایکس پارټنر شو که نه، لا انفورسمنټ دغلته چې کوم دي دې ټول ته پته ونه لګي. ښه زموږ سره ایډورسریز چې کوم دي دا هیکر شو، کوم دا دشمنان چې کوم دي دا کریکرز دي، دی موستلی دا ټولز استعمالي مالویر، پوه شوې، او دا مالویر چې دی دا یو قسم سفسټیکیټډ کوډز دي دا استعمالي، او دا سیکیورټي کوشش کوي چې د دې سیکیورټي دا باونډریز چې کومه ده کنه دا ماته شي او ختم شي، او د اسیټس چې کوم دي د انفارمیشنز ته او دنه چې کوم کانټنټس دي ته زمونږ اکسس وشي. نو دا قسم لیر دی لکه 1 2 3 4 پنځه لیرز دي، پوه شوې. نو زمونږ د سیکیورټي مطلب دا دی چې مونږ کوشش وکړو چې زمونږ کنټرولز په ځای باندې او مونږ څنګه کنټرول کوو. اوس په دې کې دلته ما دلته ورکړي دي risk equal to کنه vulnerabilities multiply by threats multiply by consequences.
vulnerabilities چې کوم دي دا multiply by the threats چې کوم شو this او د consequence د دې کوم ریزلټ چې راووته د دې ته ویل کېږي risk او risk چې دی دا سره راځي بیا هغې واپس بل previous lecture ته ځو چې damage څومره ورکوي reputation دی خرابوي او که څه نمونه داسې نقصان تا ته رسوي چې هغه په ستا په لایف او ستا په پروفیشنل لایف باندې امپیکټ وکړي نو دا risk کې راځي نو د دې دا ټولز استعمالول چې دي دا ډیر زیات لازمي ده سکیورټي چې دا سکیورټي یوازې ټیکنالوژي نه ده سکیورټي ټیکنالوژي ده سکیورټي اکشن ده او سکیورټي چې دا هغه پروسس ده مطلب سکیورټي دا انکریپشن او دا ټول چې دا ټیکنالوژي ده سکیورټي خو اکشن دا د چې زه یوز کوم دا اکشن کې راځي او پروسس دا د چې یو سرټن رولز زه فالو کوم وی پی ان سره کنیکټ شي دا غینه بعد بیا بل براوزرز دی هغه سره کنیکټ شي دا غینه ترو نه بعد بیا کم زما چې ټارګټ ویب سټ دی هغه ته زه اکسس کوم هغه ته راشم یا فورم دی انلاین فورم دی هغه ته زه اکسس وکم دا پروسس کې راغی او په دې په پروسس په ترو باندې زما کوم آیډنټیټي یا زما کوم پرایویسی چې دا هغه پرایویټ پاتې شي وس تاسو دا په سودو انونیمټي کې هم استعمالولی شي هغه دا دی چې مطلب تاسو خپل آیډنټیټي پټوي او بهر ته مطلب میسج لګي د دې نه میسج لاړو هغه کسانو ته اخرنی کې سپایز دی نیشن دی ایڈورسریز کنه مطلب دا ایڈورسری چې کوم دي دا کلیګز دی او سایبر کریمینلز دي نه د دې نه تاسو چې کله میسج لګي نو په دغه پترو کې آی بیلیو دا به استعمالېږي نو تاسو خپل جوړل